Corey Rogers اسماعيل اديرا صح طبعا يا خمان شو هذا كذا ده حكومة كوربي هنا ليني ده دي خود سيدي ما ده حكومة كوربي أزمن ده كذي ده حكومة نادي أبو غريب سريرة ده السعودية ده كورنامنت اسماعيل ده ما خام خيني ده غزمن قليل بيوم تسمين شان نخبر لا د دې مال غو نه خدای خلاص کړس درې سلور ورځې لکه اوس چې ان شاء الله مونږ د جوبیل را روان شو کم از کم 60 کیلومتر مزل اوس د جوبیل نه وکړو او دې وخت کې اوس مونږ د ریاض پر روډ باندې د تمام پر روډ باندې روان یو تمام کم از کم د دې نه 40-50 کیلومتر دی او ان شاء الله چې روزه ما ته پاتې دي تقریبا یونی مگه 1 ghanta 50 minutes سے کم 2 ghante دی او دا روجا چی منگ ماتا کنو منگ بے پلار کی پر ریاض روڈ بانی ماتو او دی وقت کی با منگ در ریاض نوچتی گو انشاءاللہ در روجا ماتی نسے پس یا مطلب 10-11 bajay یا 9 bajay خوشا با منگ مکی تا روانی گو پا دیکھے با منگ سا شرکت ولاد سیب کئی او مشتر جانزیف سیب بھئی او بلکہ یو کس شی نشم ویلے کنا خلک ان شاء الله چې دا غدوه کسان بخه خبره ده بلکې یو کس شینو څه خبره نه ده کنا خلک ډیر وزن نه درنو او د سې زور باندې بغرزو چې دا بل کال پرنګ بنی ځکه چې بل کال زمنګ دل جگر جان من زمنګ نه خپو او دا غنوم د اسماعیل زمنګ دړه سر دی مرګرین دی رورم دی بهین دی هر سر سم دی مړ دی وخت کې زمنګ 15 میشت یو لس ورځې وشولې یو بل نبیل نیم لاس نا خیر نه رانه ول اسماعیل منګه خیر استاپ دا غړي ها هم خامر زی دا زی نه خامر دا زما کا خیر استاپ نه نه هغه چوپال شین شان چوپال چې دی خا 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 به دې زی پورې منګ راځو ګوپال دی غاړه دی ها دا شین لین دی به نه دی ګوپال هغه سر ته کار کوي ګوپال هغه سر ته کار کوي په نشته یار څه وو غریبی ده او په دې ګاډیو په دې دغه باندې مته روزه مونږ چې کوم ګاډی څه کې نه پیږو چې نرم چې تم روجا ده